بس اوس مې خپل څلور زامن اردو خدمت له وړاندې کړي دي، او په دې باندې زه ډېر خوشحاله یم. او دغه دغه باندې زه یو مزدور یم، ما خپله د خاورې نه دفاع کړې ده، او زه په ځوانانو باندې مو دا غا کومه چې تکړه شي او خپلې خاورې د وطن نه دفاع وکړي، او خپل بچی مې خدمت ته وړاندې کړي ده، نن هم پکې لګې دي او بیا به هم پکې لګې، او چې مونږ کې روغ دي مونږ به د خپلې خاورې نه دفاع کوو. دا د مور قدر خیستت لري دا خاوره وطن، او مونږ ټول عمر بس دا خدمتونه کړي دي، او مونږ د خپلې خاورې خدمتګار یو، او د خپلې خاورې نه به د آخرې سلګۍ پورې دفاع کوو. او زما دغه خبره غولېدلو ورون هم دا غوښتنه ده چې د نور غوندې خپل وطن له راشي، او د افغانستان جمهوریت یو خسته جمهوریت دی، او د دغې نه باید دفاع سره وکړو. نیتي لیکو کې ځانونه داخل کا او د خپلې خاورې دفاع وکړه. دا زما زوی دی دایب په نامه باندې، او تقریبا 3 کاله وظیفه اجرا کړې ده په اول خط کې د کندهار په میوند او په پارې ولسوالۍ کې وظیفه اجرا کړې، او ډېره قهرمانۍ کړې ده. ډله ییز بریدونه لا دوه پیرې ماتې ورکړلې، او مطلب هغه نه بس دشمن چپه کړې وه خپلې خاورې نه په ایمانداري سره دفاع کوي. دا ګوره دې ما ویلې مال بچیا ګوره، ستا ته ما 2 لقب درکړي چې یو مې د غازي لقب درکړی، یو مې د شهید لقب درکړی دی. ما خپله دې بچی له ورکړي که ژوندی اگر دې غازي به یو کومټ شي سپا شهید او راتن به جنت ته دی چې په امنیتي لیکو کې وظیفه اجرا کړي او د خپلې خاورې نه دفاع وکړي. دا مونږ ته ډېره یو غټه خوشحالي ده چې زه خبر شوم چې بس ما دوی توره کړې ده، پوستیم ټینګه کړې ده، او ځوانان هم تا کړي دي، او مطلب خو توره کړې ده. زه په دې ډېر خوشحالېږم.